الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال عز وجل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. درس شريف ہوا ہے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء کرام و در اجتماع حاضرین دوستان مسلمانان رو دانن چې مونږ کوم ځای دلته ناست یو دلته مونږ په یو دو مقصد راغون شوي یو دا دی چې دلته په دغه مدرسې نوم دارالعلوم اسلامیه دغه مدرسه دارالعلوم اسلامیه عربیه شواړه هغې کې د ګڼو شمېرو ماشومانو ختمونه دي او د هغې دستاربندي ده او دویم دا دی دې دوستانو ما تپوس وکړ مې محتمیم صاحب څوک دی وي دا زموږ د ملګرو شورا دا شکر الحمدلله نو دې دوستانو مولانا عبدالرحمن صاحب د هغوی چې څومره ملګري دي هغوی د مدرسې دپاره دلته دا ځای غشتی دی او په هغې کې مونږ د مدرسې او د جومات اوس افتتاح وکړو او کاڼه م کېښو نو نن مونږ تاسو په یو ښه مقصد راجمع شوي یو د قرآن شریف په خوشحالۍ کې د دغه بچو سره دا چې کوم پټکیوان دي څومره د خوشحالۍ خبره څومره بارونقه ښکاري چې انسان او مسلمان د الله په قرآن د خوشحالۍ اظهار ونه کړي زما په خیال د ایمان کې به ډېر لوی فرق او د مسلمان نښه دا ده چې دی به په قرآن د خپلې خوشحالۍ اظهار کړي او د ده زړه نه به دا سوچي چې د الله کتاب او قرآن شریف نورم ترقی وکړي او د دنیا ګوټ ګوټ ته به ورسي اصل دی د حضور پاک د راتلو مقصد دغه یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک کوم قرآن چې خدای درکړی دی دا ورسوه حضور پاک خپله ډیوټي پوره کړې
او فرمای انما بعثت معلما دی لراغلی چې دا قرآن عمرسم او د دې قرآن په معنا د خلق کوي وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم الله وی ما دا قرآن نازل کو د دې وضاحت د دې تشریح د امت ته کې یو ډیوټي قرآن رسول الفاظ دویمه ډیوټي د قرآن په معنا خلق کویول انما بعثت معلما زبر القرآن تعلیم خلق لورکو بعثت لأتمم مکارم الاخلاق دی لګل شم چې خلق تخخ ویوخم نو د عائشې صدیقې نه چا تاسو کو وی د حضور پاک خوی سو وی کان خلقه القرآن د پیغمبر خوی قرآن شریف بس قرآن د پیغمبر عمل د حضور پاک په شکل کې الله پاک د قرآن مضامین اخودی دی حضور پاک عملی د قرآن شریف شکل دی بس هغه قرآن شریف چې حضور پاک ورسو خپل صحابه ته الفاظ معنا مقاصد او بیا صحابه خپل شاګردانو ته او هغه خپل شاګردانو ته او الحمدلله هغه ډیوټي زمو علماء کرام کوي هغه قرآن خلکو ته رسي څوک لګیا دي د قرآن د ناظري خدمت کوي خلکو تعلیب زبر آبا زبر باخي څوک لګیا دي د قرآن شریف د حفظ خدمت کوي نام د پیغمبر سنت دی خلکو ته په سینو کې وریادي څوک لګیا دي د قرآن شریف د ترجمه او د معنا خدمت کوي څوک لګیا دي د قرآن شریف د علمونو خدمت کوي هغه له مدرسې جوړې کړې دي او چې د قرآن شریف علمونه دغه خلکو ته ورسي او خلک پېږي او څوک لګیا دي د قرآن شریف مقاصد د تقریرونو او د وعظونو په شکل کې خلکو ته بیانوي او خلک د خدای کتاب ته بلي دغه علما ورثه الانبیاء د پیغمبر وارثان دي او دغه کار او ډیوټي دوی په خپل سر غشتي ده او ان شاء الله موږ مایوسي نه کوو 100% نه 200% نه 100% دا زموږ علما قاریان حافظان په خپل کار کې کامیاب دي الحمدلله او دا ستاسو په ډاډ ګوري علما کامیاب دي او ستاسو په ډاډ که تاسو ول بچی راونه لګي دی بچا ته سبق خای کته بچی راونه لګي دی به قرآن چاته خای کته بچی راونه لګي دی به حدیث چاته خای مدرسه به شاړه پرته او کته ول پیسې ورنکې تو سره امداد ورنکې او تو ول مدرسه برابر نکې نو دی به درسونه کم دی کوي دی به سبق کم دی خای نو دا ګاډي په شریکه بچلو که خیر ان شاء الله ګور یو موټر دی هغه کې ټایر هم دی به دا ټایر نه چلیږي اوس مرکزی شی د موټر انجن دی انجن دا قیمتیم دی او بغیر د انجن نه چلیږي نو کې انجن وای ضرور قیمتي خو دی چلو دا مناسب انجن دی انجن نو ټایر وته وای چې زپه کې نیم نو ستا پلار دی مانه یو قدم واخله دا به زه تاویږم نو ته به دی نو ټایران څه وایي چې تاویې هغه وایي ټایره چې تم ټیکې وي انجن هم ټیکې خو چې زه ټیک نیم او تاویږم نه نو اوس پر یو شل دغلته دنیا کړي ما به تاوی نو زه یې ښه نو هغه بل شی هلکه هغه ولولو خان هغه مخکې وروستو چې کېږي ګیر ولولو خان ګیر وایي چې زه پکې نیم زه ستا پلار دی روان ما به مخکې کې وروستو کې نو هله به شی چلیږي یو نټ ته موټر محتاج دی دغه رنګې علما که د دین خدمت کوي نو دلته ټایر غواړي انجن خو دې په خپله شو دا هغه څه ورته وایي سټیرنګ غواړي دا هغه ګیر بکسه غواړي دا نټونه غواړي نو هله به د دین دا ګاډی چلیږي نو دا تاسو به که خیر انشاءالله دا عالم کې د انجن په شکل کې دی د سره ودرېږي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړلی شوي دین دا به پرمختګ کوي او مخکې به روان انشاءالله او چې څنګه علماو له خدای اجر او ثواب ورکوي
دا قرنگی و تاسو تم ثواب ملائم انجن کے سنگ رسی کی مردان تا پیر با موسر رسی انجن کے سنگ مردان تا رسی گی تیرن با موسر رسی انجن کے سنگ مردان تا رسی گی اگا چکم نتون دی ابا موسر رسی گی او انجن کے سنگ مردان تا رسی گی والولو خان با موسر رسی دا با یو تی نپاتی کی دا علماء و جنت تا رسی گی انشاءاللہ دا بچی چی دستا پا مدرسہ کے ناس کتابا موسر رسی اگا خلق چی ولی لنگر تا پیسے ورقی ابا موسر رسی اگا خلق چی کم خلق دل کتابون اخلی ابا موسر رسی اگا خلق چی دل جمعات جوڑی ابا موسر رسی اگا خلق دی بچو سر مینا کئی ابا موسر جنت تا ذکر خیری انشاءاللہ وائن دا سن شوق سارا علاکہ دادا شوی اڑی دا خلق آواز زنده دا شوی اڑی دا خلق آواز سرورا مردان ترسیگی انشاءاللہ وائن نور شوق سارا بده اللہ خوشحالی دا پا حقیقت کے منگی وعدہ کو رب العالمین سا کہ اللہ منطول برد مدرسے امداد اللہ کے زمون سمر وصل سیگی دا دی مدرسہ با مخبل گانو لکہ دا اغا دین دی کہ منتظر دوار و جہان مبارک سردار را رسول اور قصد دی زمانوں با دا دین اور دا اسلام پر ترقی خوشحالی دا دا ایمان نخلا دنیا کے خود اجر ورقی و باخرات اور ملا عالم دا خود تبریک نزدے مخبل بچی براولے داخلہ ویم زمون دا دین پہ امامان ہوگی یولوی عالم تیر شوی دی حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ دتا بے امام دار الحجرہ بے دا مدینی منور امام دار الحجرہ دا حجرت پور دا دا حضور پاک دا دی مدینی یو نم دی یو لقب مدینہ شریفہ کے بناستو او دا حضور پاک دا احادیث مبارک دا سورہ گئے اور دیر مبارک انسان دا حضور پاک دا حدیث سر دیر زیادہ بے پناہ مینا حتی دا مدینہ منورے سر دیر زیادہ مینا مدینہ شریفہ کے بدے پسور لے نہ کر دے دا چاہو توی تولی پا مدینہ کے پسور لے نہ کر دے مدینہ شریفہ کے صحابہ پسور نو کر دے دے آغیو عاشقانہ میزان اغوی وی پکم خورا کی تی دا دوار جہان مبارک سردار پروت تے نو مالک لسا مجال دی چی پاگا خورا کی پسور لے تخپو دا گور دیدون خو مخلاصی نکی کلی غلمی نقوانی دا غینا مخلاصی نکی او پسور لے با نکردو نو پا شریعت کی دا من ندی جزو پسور لے کردو ما خوی صحابہ ٹول کردی دلی وانا اشرف علی سے بوی دا عاشقانہ نظام دا دمینہ او یو ویل دے ساتلے وا اگا ویل دے کوئی کڑے وا وچے سوکراشی او دا مسئلے تپوس کی ماں کوائیں چی زر دارنا او دا سوکراشی او دا حضور پاک دا حدیث و دکل کینو کیناوا ویل دا بغان ویل حضرت سکسان جمشوی دی استان دا مسئلو تپوسو رکے زر با امام مالک رو و تغیل بے جوان پاکتا یا با کورتا ویل دا بغان ویل سیب جماعت دکش غاص المسجد غاص بأهله وخلق تکتی پا جماعت کے او طول دا حدیث و طالبان دی نو دا بسط جلفا روزانہ دا بخخ کل مزیدار جامع نوی واچولی یا انزل صفا قیمتی و خوب اعلام بر خشتا قیمتی خوشبو بے استعمالولا دا اغا خوشبو دا چی شاگردانی وی کہ دا بادشاہان و زامن و بمدا سے خوشبو نے استعمال او عم مخشتا پٹکے بے ہوا او پہ او شان کے بنا روان شو دا مخبل مذہب دارے چی پا جاموں کے اسراف نشتا یوزر چاہتا وی لا خیر پہ الاسراف وی پہ اسراف کے خیر نشتا رہتا دون اسراف کے قیمتی جوان چھے اغوتا وی لا اسراف پہ الخیر وی دا خیر پا کارون کے اسراف کوئی نہیں وی ان اللہ یحبو ان یرا اثر نعمته علی العبد وی خدای پر دی خوشحالی کی کہ او نعمت بندل ورکا و غیر استعمال کی او اللے ہوئی دی مالا خدای نعمت دا جامو پا شکل کرا کڑے و دا خوشبوئے نو دی دا پیغمبر حدیث و دا استعمال نو چاوتوی سیر وی تی دا فقه مسئلے دا سوکرا کی دا تکلفات نکے او
چې د حضور پاک حدیث لراشي افضل تا تکلفات دی ورته سوی وی چې د رسول الله مبارک د حدیث درس تنم او ما غسل نه کړي او ما قیمتي جوړه نه اچولې او ما قیمتي خوشبو نه پورې کړي نو مال د حضور پاک د حدیثو د خودو نه حیا راځي دا مینا دا محبت یو ځلې د حدیثو درس کا نو برکت خو د سانګو مانګو نه جوړ هغه زمانه کې لړمې دې شاکرا پرېوت لا اقرا نو دې فتګیا د حدیثو درس کې اورنګي بدیږي نه بدیږي چې کله حدیث خلاص کې او طالب ته وي دې خواراش راغی وی دا لمن نو چتکلا چې لمن نو چتکلا نو سورلس ځای لړم ټکونه ورکړي څوک شي کارته یادې شي دا ټکونه او د عملې پړسېدلې وو طالبانو خو لړم راغورځو مړې کړ وی سیب تا مونږ وختي ولې پوی نه کړو مونږ خو در باندې پوی شو چې هم دې بدل شو دا خو ګوره دومره وچیچلې او ته سوی وی د حضور پاک حدیث مې شروع کړی نو ما له حیا راتله چې هغه مې په میاشت کې بنده او تاسو ته مې ویل شی لړم دومره مینه او زما او بیا خدای ولا کم برکت ورکړي درس به کم ځای کاو درس به هغه ځای کاو چې نن سبا مونږ ته ریاض الجنه وایي د جنت باغچې چې ورته وایي هغه ځای چې کوم ځای به عبدالله بن مسعود درس کاو هغه ځای چې حضور پاک به کوم ځای اعتکاف کاو اوس هم یو ستن دلته استوانه تو سریر ورته وایي داسې مزېدار ځای کې قیمتي چې دا د حضور پاک قبر مبارک او تحت ستن سره به درس کاو او بنا طالب علمان به ورته ناست دا حدیثو د درس یو عجیبه مجلس دی خلق بڑے په شوق ناستو څوک په ناستو شاګردانو کې امام محمد ابن حسن شیبانی شاګرد امام شافعي شاګرد داسې لوی غرونه به ورته ناست یو ځل د حدیثو درس ته ناست یو سړی راغی یو هلک او هغه هلک راتلو سره د خلکو په اوږو قدمونه مالشته نیک امام مالک لا راوست خلک هم ورته حیران دي چې دا سړی لیونی دی که د خلکو په اوږو قدمونه اخیستل چې ګناه او چې راغی څنګه درته وایي صاحب دا درس دی بند کا بند یې که وی را په ولاړ شه پاسه ورپاسې وی صاحب لږ اجازت را دا تندی دې ښکلو امام مالک ورته ویل لکه ته روغې که لیونی یو خو یې د خلکو په اوږو قدم را واخیست دا دې ګناه دا دنده ناروا دي نه حرام او دویم دی په ما د حدیثو درس باندې او دریم څه دی ودرولم ځان ته یې ترغاړ وباسلم دا څه چل دی او بیا یې په تندي ښکل کړه سړی ورته وایي صاحب روغ یم خو دا د یو حرص د وجې نه مې دا کار وی بېګا مې خوب لیده او په خوب کې مې حضور پاک مبارک کړی دې جومات ته رادننه شو او نبي علیه السلام فرمایي من رآني فی المنام فقد رآني فإن الشیطان لا یتمثل بي چې چا زه په خوب کې ولیدم زه یقیني ولیدم وی شیطان زما په شکل نه راځي رسول الله مبارک کې مرګري ورسره دې جومات ته رادننه شو او فوري تپوس وکړه اين مالک ابن انس امام مالک څه شو چا ورته ها تنبیه لپاره ځه دغه دې ناس دی ستا په ګدۍ باندې استاد حدیث درس کوي وی ادعوه لی واسکه وی تا ته چا وی چې حضور پاک دې پخواني وی ته پاسې د تبعد فرائض او کدا پوری د سره په تل د خدای نبی علیہ السلام برکت سره چې ورنږدې شوې وی حضور پاک درته مسکې شو او یې ځان ته راته غاړه باسلې او دې سینې پورې کلک جوخ کړې او په دې تندي ښکل کړې او درته وایي مه یارېږه وی زره ویښ شو ما وی خدایه کله به د امام مالک دغه سینې له خپله سینه ورسوم چې بېګا حضور پاک ورسره خپله سینه مه کوې او کله به د حضور دا امام مالک دغه تندي له خپلې شونډې ورسوم چې بېګا رسول الله مبارک خپلې شونډې خولې وی صاحب د دې حرص ته وایي مې دا کار اوس حضور پاک یې ځان ته راته راغله بس امام مالک دا ولې دی خو خان نواب نه دی داسې انجینر ډاکټر خو نه دی ولې راغاړه بس ولې ښکلی ولې ورسره مینه کوي
نبی علیہ السلام ته پته ده چې زما مشر دې امام مالک په لاس کې اخیستی دی ځکه الله سره رالیږلی وم هغه کار دې کوي زه خو د دنیا نه لاړم زما دین اوس دې رسوي زما حدیث دې رسوي زما د خبرو خدمت دې کوي ما باندې نازل قرآن خدمت دې کوي ما او زما صحابو چې کوم دین له وینې توی کړي دي نن دې لګیا دی هغه امت ته رسوي ستاسو په قول د حضور پاک مشن دی مالک په لاس کې نیولی دی مولا په لاس کې نیولی ځکه یې ځان ته راته راباسي او ځکه یې ښکلی دې نه د عالم مرتبه معلومه کړي زما د خبرو چې څوک نو خدمت کوي رښتیا ووایه زه به خوشحالېږم که به نه خوشحالېږم زه به ترې قربانېږم زما د خبرو چې څوک صفت کوي زه به ترې قربانېږم نو چې د الله د خبرو څوک صفت کوي چې قرآن شریف دی او د حضور پاک د خبرو د حدیثو چې څوک خدمت کوي چې د حضور پاک حدیث دی رښتیا ووایه لو رسول به خوشحالې کوي امام مالک ورته څه وایي بچی چې تا دا خبره وکړه اوس زمان ووایه تا وکړه اوس زمان ووایه وایي دا کله نه چې د حضور پاک د حدیثو په دغه ګدۍ ناست یم او دا خدمت مې شروع کړی دی په ما داسې شپه نه ده تېره چې په دغه کیفیت مې د حضور پاک سره ملاقات نه شي دا د علماو برکت اوس هم ډېر خلک په دې دور کې لګیا دي او په ملایانو پسې بد رد وایي هلکه ظالمه مه کوه ته به د پیغمبر سره د قیامت په ورځ ودرېږې څنګه ته به د حضور پاک سره ملاقات څنګه کوې دغه علما دي چې تا ته قرآن ښایي ستا بچو ته قرآن ښایي او یو بل ته لاس نیسي او چندې غواړي په خدای ما ته ډېر خلک وایي زما خپله مدرسه نشته دا دارالعلوم نعمانیه د عثمان زی چاپ د هغې کې درس و دارالعلوم حقانیه کې درس و خپله نشته ډېر دوستان راته وایي زه یې خوښ کړه چې درته وایم زه یې خوښ کړه ځان له مدرسه جوړه کړه زه په دغه سپینه ږیره به زه اوس خلکو ته لاس نیسم چې خدای دې وبخه او چنده راکړه چنده غوښتل ډېر ګران کار دی بل ته لاس نیول ډېر ګران کار اسان کار او چې دې دور کې دله چا 100 روپۍ چنده را درکړه نو 200 کرته به ورته دواګانې کوي او چې 1000 روپۍ چنده یې درکړه نو د پلار جنازې له به یم ځې مخکې به دعا له م ځې وروسته به م دوا له دی او تر څو چې دی وله جنت ته نی رسولې پرېږدي دی نه ولې چنده یې درکړی موږ نه چندې دي او زموږ مړو له نه راځي موږ به له چندې ورکو او زما د دوی پوښتنه یې ونه کړه ډېر ګران کار دی لیکن دا علما لګیا دي او دا د خلکو نه چندې راغونډوي دا علما لګیا دي او کوڅه په کوڅه ګرځي دا علما لګیا دي او خلکو ته مینتونه کوي د مدرسه جوړو مهرباني وکړئ او ما سره تعاون وکړئ ما سره چنده دا د څه دپاره دا خواري کوي دا محنت د څه دپاره کوي دا د الله د دې دین د خاطره کوي خو هلکه ګورې یو خبره کوم د عزت چندې به غواړئ د بېعزتۍ چندې مې نه خوښ د بېعزتۍ چندې څه ته وایي دا لوډ سپیکر چې ګرځئ په کوڅو کې او په موټر باندې او په سوزکۍ باندې موټر دغه ته تړلي لوډ سپیکر لګولي چغې وي خدای مو بخښه او جومات جوړېږي او چنده راوړئ دا به بلکل نه کوئ د عزت په شکل کې وغواړئ چنده خو حضور پاک هم غوښتی ده د تبوک د غزا دپاره یې نه ده د صحابو دپاره هم غوښتله چې کوم غریب به راغی نورو ته به یې سره امداد وکړي او دا په لوډ سپیکر چې یې لګولي په سوزکۍ باندې او په موټر باندې او په کوڅو کې ګرځي په خدای د بلا نه مې بلې شي دا خو دین سپکوي دا خو د دین بېعزتي کوي خدای مو بخښه او چنده راوړی او بس جومات جوړېږي او بعضې ظالم پکې وایي او په مدرسه کې یتیمانه بچي دي او نر نور دي او ما بربنډې جامې یې نشته او ډوډۍ درک نه لګي او یتیمانان تا خدای غرق کړه مدرسه خواشي یتیمانان خو په یونیورسټۍ او په سکول کې وي او شلېدلې جامې دي شلېدلې کم دي دا وګورئ څونه ښکلې جامې دا خو ستاسو بچي دي نو شلېدلې جامې له کم ځای نه راځي او نر نور دي توبه
او باسه مولا او نار دا څه خبره مولا او نار هلکه وی که علم دیو که وی څه به خورئ وی ډاکټر کا نو پیسه به زوی انجینیر که تنخوا باندې زوی له دوکان وکړه نو پیسې به ګټي دوبۍ ته ولېږه نو که مولا مې که نو دی به څه خوري دی خو به د لوږې مړ شي د لوږې به ته مرې موږ د لوږې نه مرو ته به د لوږې مرې ته چې ډاکټر له لاړ شي او دا وجود مې خوږېږي نو ډاکټر ته څه وایي چې دا ستا ویټامن ډي کم دی درته ولیکي جی تا کې طاقت کم دی ورېږه دستنې وو جی تا کې دا طاقت نشته نې روبایان درته ولیکي بل ستن بل درته ولیکي ولې کمزورې ټول عمر د لاوڼ خوړلی ټول عمر د تور باټینګن خوړلی او ټول عمر د ګوپي خوړلی دی که خدای پېښ وواسي او موږ چې ډاکټر له لاړ شو ډاکټر صاحب خپې خوږېږي ډاکټر صاحب موږ ته طاقت ولیکه دارو طاقت نور هم غواړي دا شته کم کا خېټه مبارکه دی کم په خپو د پاسه 50 منه خېټه پرته ده نو دا به کار کوي ډوډۍ موږ در نه ټوله تاسو تش تور باټینګه تش موپیان او صابونه مالونه مه خوړه په خدای ګډان او چیلي غونډ در نه موږ ووایو اوس هم راته مولانا صاحب وایي ډوډۍ به خورې که نه نه وي مخامخ هوټل دی ډوډۍ به وخورو مې بس خدای ته وګوره ساره داسې لګیا یو دا اوس هم راته دا دونه کجورې مخې ته پرتې دي اوس ورته خفه یم چې دې سره به څه کوو خو زه بس اخره کې به جیب کې ور واچوم ډوډۍ د چا لاس کې جواب راکړې داسې نه شوق سره نور شوق سره رزق چا سره عزت چا سره بچی چا سره روغ صحت چا سره هر څه خدای سره دي نو چې ستا بچې دقه پټکي والا د خدای قرآن ته ناست دي نو خدای به دې د لوږې وجلي دله به خدای ډوډۍ ورکوي کافر له ورکوي قرآن والا له به نه ورکوي یهودي له ورکوي دله به نه ورکوي روسي له او چیني له ورکوي او چې قرآن ته ناست دی دله به نه ورکوي دا اوس عقل دی او یو دا وایي که د خدای په لاس کې دا هر څه نه دي بیا بیا خبره ده موږ وایو ان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم الله اذا في خزانه ما وما من دابة في الارض الا على الله رزقها رضي الله سر ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ډوډۍ خدای سره دا څوک بالکل مه کوه ډوډۍ به د کوم ځای دی ډوډۍ به د کوم ځای ډوډۍ به د کوم ځای دی خلک د لوږې مري په خدای مونږ د ډوډۍ د لاسه وړو او ټینشن نشته شکر الحمدلله د ټولو علماو نه تپوس وکړئ ته بېغمه ناست دي دارالعلوم دیوبند یو انګریز راغی طالبان ناست په چمن کې پرلت یې غځولې خاورو کې ځان ته کاسې ښودې هغه خورینه کاسه هغه کاجوخاني کاسې پخوا به دلته میلاوې دلته به کاجوخانه وي په هندوستان کې خو کاجوخان نشته خو خیر هغسې د ټیکري کاسې وي او طالبان پرلت یې غځولې دي او صاحب پوروا کې ماته کړې ده اوس یې په ګیره را بیږي اوس یې په لاسونو بیږي او لګیا دي شړته یې شړته شړته هغه انګریز چې دی هغه لاړ محتمم صاحب سره څه خبرې ته چې واپس راغی وی هغه دلته چې طالب خلک کسانو ډوډۍ خلاصې شو وی دا مخامخ والیبال چې کوي دا دی وایي نه نه دا نشي کېدی وی ولې وی ټول جراثیم یې وخوړل ما خو چې دا بمړه پراته دي هغه وی دا جراثیم په دوی کې نور طاقت پیدا کوي روزي له چا لاس کې بیا وایي روزه د لاسه به دا نه وایي چې ملا به شي او دی به څه خوري حافظ به شي او دی به څه خوري دی به ښکلې ډوډۍ خوري که خیر انشاءالله دله به خدای عزت ورکړي انشاءالله دی به ستا نه مخکې ولاړي ته به ورپسې وروسته ولاړې دی چې تر څو درته الله اکبر نه ویلې ته الله اکبر هم نشې ویلې او دغه بچي چې دا د قرآن حافظ دی زه چې تر څو السلام علیکم نه ویلې او د مونځ نه سلام نه جواب باسلې ستا پلار خو دې د مانځه نه لاړ شي نشي دا خدای ستا مشر دی د پیغمبر په مصلی الله وکړه د ستا نه مخکې ولاړ په دواړه لاسه سلام ورته کوې استاد جي السلام علیکم سر ورته ټیټې استاد جي السلام علیکم
او مړی دې وشي استاد جی راشه جنازه پې توکړه اب مخکې دعا به کوي سفارش به کوي تبرس ورپسې ولاړ د عزت د الله په لاس کې دی دا خدای علماو له ورکړی دی د حافظانو له او قاریانو له خو د عزت کار چې کوي الله او که د عزت کار نه کوي دا اکثر مانه خلک تپوس کوي ویره مدرسه جوړه کړو که نه مقصد دې څه دی بس په دا پرې پوهېږه که مقصد د الله رضی جوړوه مقصد د دین خدمت جوړوه دا مدرسه ستا نه ده دین ستا نه دی دا د الله دی خدای پاک به پکې برکت ایږدي که خیر انشاءالله او که مقصد دې دی چې خلک به زما قدر کوي او زما عزت به کوي او زه به مشر یم او زما به لوی شاني پام کوه چې جوړه نه کړې سبا به دې ډوډ سپیکر په خوله کې نیولي او په موټر به دې تړلي او په کوڅو کې به ګرځي چنده راوړی خدای مه بخښه او چې 10 روپۍ څوک درکړي خدایا ته واړه جنت ته وایي پلانکي د پلانکي زوی 10 روپۍ راوړې ته واړه جنت ته ورکړې نو تا خدای مردار که چې اترې دله ورکړل نو زه به په موټر وی شپې کوم زه به چېرته بل چې ولا 10 ورکړي وی پلانکي 10 روپۍ راوړې خدایا ته واړه جنت ته نو تا خدای مردار که څوک ته دا ویلې نه شي چې هغه ته خو رایل هغه پسې انتقال کړل نو دله مو څه ته ورکړې ته به خوار چې څه کوې مونږ به څه اته جنتونه نشته بعضې مفسرینو لیکلي دي خو دا مرجوح قول دی جنتونه ډېر دي د بعضو نومونه هم شته جنت الفردوس جنت عدن وغیره وغیره لیکن جنتونه ډېرې دروازې ته دي زمونږ کلي کې پخوا یو وفیدو هغه به جومات ته چنده غوښته ظالم به ټوله په خپله خوړه دغه شیرګل طرف ته تلم چې د بیان له خو دې لګیا دي په لوډ سپیکر یې په هغه کوزکۍ تړلی دی او هلته په هغه کوڅو کې ګرځي وي خدای مو بخا که نغدیني د چرګو انډې راوړی وی د ظالم بچیا سمه فارموله دې راټینګه شوې ځکه چې زنانو سره خو نغدې پیسې ني او د چرګو حق خو هر چا کره ټول کړي او نن سبا خو هم وروره د ګډ په قیمت په بلو پیسو دا ماشوم به دا انډې راوړی ماشومان خو مور ته جاړي راکړه نو خامخا او ماشومان دا خوښوي چې زما نوم په لوډ سپیکر وایي خدای مو بخا څه دې نوم دی بچې پلانکي 2 نه 2 انډې او 3 او 4 راوړې خدای ته جنتونه نو زه ما تقریر مو وکړ او چې راغلم هغه ظالم مغه کوڅو کې تاوېده او چې ما ورته وکتل انډې ماته کړه خلوندو په سر او په خولې روان وم ما ډېرې ورته مخکې شم مې پیدا وی ها شیخ صاحب تی مې بند کړ لوډ سپیکر وی ته څه کې ما وی خواشه انډې د جومات په نوم د خلکو نه غواړي او سکې په خپل دونه چالاکو په دې مړی لاس کې خود وی دا اسې چغې وایسه ځان به نه سپکوې ملا صاحب ټولو ته وی قاري صاحب ځان به نه سپکې قاري صاحب ملا صاحب د عزت ژوند به تېری قاري صاحب د پیغمبر په مصله ولاړې د پیغمبر پټکې به نه سپکې قاري صاحب د پیغمبر کتاب ته ناستې قرآن ته ناستې مولانا صاحب شیخ صاحب د دې عزت په بحال ساتې الله باسه او چنده ما خو تاسو ته بیره دې نه نظام چلیږي نه خو د عزت په شکل حضور پاک وخت نه د عزت او د قدر په شکل بس وانا کومه دی دا خو دا جومات چې دوی دلته جوړی او دې له دې چنده ونه غواړي نو دا خو فرشتې به نه جوړو تاسو به یې جوړوئ تعاون به کوئ د دین سره دین یوازې د مولانا عبدالرحمن صاحب او د هغه د ملګرو نه دی دین یوازې د دې علماو نه دی دین زمونږ د ټولو شریک دی قرآن زمونږ د ټولو شریک دی پیغمبر زمونږ د ټولو شریک دی خدای زمونږ د ټولو شریک دی جومات د ټولو شریک دی او چې څوک د دین په ترقی خوشحالیږي الله هغه له دنیا اور دین دونوں کی بلائی نصیب توفیق نصیب دیتا ہے اور څوک چې د الله د دین په ترقی نه خوشحالیږي هغه له خدای په دنیا کې خو څه ناڅه ډوډۍ ورکړي په آخرت یې خوار وځلي څو کاره به کوئ یو به که خیر انشاءالله د نن نه پس هر یو ملګری دا قصد وکړي چې یو بچی به مدرسې ته سپارئ د الله قرآن ته به سپارئ دین ته به سپارئ که خیر انشاءالله ووایئ